موږ نورې جنازې نسو پورته کولی راسئ یوه اجتماعي جنازه پورته کړو هغه د دې ملک پاکستان جنازه پورته کړو چې تندر ته ور وغورځو چې د دې غوبله څخه ځان خلاص کړو او دا مصیبت د پاکستان فوج دی هغه ترهګر پنجابی دی بل یو مصیبت دلته نشته نه د اسمان د خوا یو آفت راغلی دی نه دلته نور د جهانه څخه خلک راغلي دي چې یو مصیبت یو ناجوړي په موږ باندې ګډه سوې ده مصیبت ناجوړي هغه دغه د پاکستان فوج دی که کله موږ په دې کې بریالي سو چې دغه ترهګر فوج موږ د خپلې خاورې څخه وشړئ بیا په دا وطن کې هېڅ غم نشته هېڅ پریشاني نشته ټول پښتانه به د عزت ژوند کوي نو عزیزانو پښتونخوا وطن څومره سیاسي ګوندونه دي څومره هم قامي مشران دي د کم مکتبه فکر خلک دي دا د ټول سره کښېني بیا په دا یوروپ او په امریکا کې په لکونو پښتانه افغانان اوسېږي دا مشران دې هم لاړ سي د هغو دې ملګري سي په اقوام متحده کې دي د دې ټولو پښتنو شهیدانو اف آی آر د پاکستان د فوج خلاف وکړي چې نور دغه کیسه سره ختمه کړو چې دا یو قاتل فوج دی دا یو ترهګر فوج دی دې په لکونو دلته پښتانه ځوانان په شهادت رسولي دي په زراو داسې ثبوتونه درکوو چې د دې ملک په تاڼو کې د دې ملک په جیلو کې د افغانانو ځوانان خو پرېږده سپین ږیري خو پرېږده زموږ خوندې مندې د افغانستان څخه دلته د علاج دپاره راغلي وې دې بې ناموسانو زموږ خوندې مندې په جیلو کې بندي کړي وې او هغه زنانې چې هغه ډېرې سختې ناجوړه وې دا اوس شپږ اووه میاشتې مخکې زموږ د جنوبي پښتونخوا ډېری ځوانان کراچي ته تللي ول هلته چې په کراچي کې دوی پر دا ټیک ټاک باندې کومې بېهوده ویډیوز جوړ کړي دي دا د ټول کام د بدنامۍ سبب ګرځي پکار دا دی چې هر څوک ټیک ټاک استعمالوي د کام بې عزتي باید نه وکړي موږ ټولو ځوانانو ته دا خواست کوو چې عزیزه ته چې په کراچي کې یو غلط عمل وکړې په دې د ټول پښتون رنګ بدېږي نو ته پکار دی چې داسې یو عمل وکړې چې د ټول پښتون نوم په تا باندې څه یاد سي نه چې هغه غلط یاد سي یا دلته خلک نن سبا دا یو ټرند روان دی یا د وزیرستان ځوانان دا ټیک ټاک ډېر استعمالوي ډېر بېهوده استعمالوي نو تاسو د دې کام په خاطر د دې ولس په خاطر د دې خاورې په خاطر دا شی مثبت استعمال کړئ منفي یې مه استعمالوئ د کام پیغام ورکړئ په دې کې د خپل کام ترجماني وکړئ په دې کې د خپل کام سره سوي ظلمونه ښکاره کړئ خپل کام په دې ظلمونو باندې خبر کړئ خپل کام ته د یووالي د اتفاق او د اتحاد پیغام پکې ورکړئ نه دا چې تاسو خپل د کام بې عزتي پکې وکړئ ایالت مشر قدرمن ورور نورالله خان ترین د پی ټي ایم د مرکزی کمیټې مشران ملک مجید خان کاکړ ملک عنایت خان کاسی سید زبیر شاه آغا د صوبائی کمیټې قدرمن ملګری اقبال خان مطیع الله او زموږ د ارنایي د صوبائی کمیټې ممبر فضل خان ملک ولی محمد کاسی صاحب ادیب شاعر محترم ظهیر باچا وهاب خان کاکړ او د کوټې ولسوالۍ ډېر قدرمن مشر رحمت غرسنی او د کوټې ولسوالۍ د مختلفو علاقو د علاقايي کمیټې کوارډینیټرانو د علاقې ذمہوارانو سپین ږیرو ځوانانو ستاسو د ټولو په اجازه د ټولو تر مخه ملي شاعر ملي شهید ګیلمن وزیر ته د پر اول تلین باندې او مولانا خانزیب چې د پښتونخوا وطن یو پیاوړی غږ و هغه ته د عقیدت د مینې د احترام سره ګلونه وړاندې کوم په دې هیله باندې چې خدای پاک دې موږ ته دومره وس دومره توان دومره توفیق راکړي چې د خپلو شهیدانو ارمانونه پوره کړو او هغه منزل ته ځان ورسوو چې د کم منزل دپاره دوی ډېرې هلې ځلې کړي دي عزیزانو ټولو ملګرو
تاسو ته ډېر په تفصیل باندې هر اړخیزه مجلسونه وکړل، خو زه په خپل وار باندې تاسو ته دا خبره کوم چې د کامي مبارزې په لاره کې څومره هم شهیدان سوي دي، څومره هم ځوانانو مشرانو خپل سرونه قربان کړي دي، په دې لاره کې خپل بچان یتیمان پرېښي دي، خپلې مندې بورې کړي دي. دا که په الفاظو کې موږ سره راغونډوو، دا د دوی دغه سپېڅلې قربانیانې په الفاظو کې موږ نسو راغونډولی، او دا که موږ په 11-20 منټه کې سره راغونډوو، نو دا په 10-20 منټه تقریر کې نه سره راغونډېږي. دا دومره سپېڅلي خلک دي، د دې پر د خپل قام او ملت باندې دومره لوی احسانات دي چې موږ په ورځو ورځو پر وغږېږو، بیا هم دغه وخت به کم پاته سي، خو د دوی دا قرباني به موږ نه کړو سره راټوله. خو په اسانه لفظو کې زه دا خبره درته کوم چې د کامي مبارزې د شهیدانو سره تر ټولو ستره وفا، تر ټولو لویه وفا دا ده چې د دوی لاره خپله کړو، د دوی پر لاره باندې تګ وکړو، د دوی سوچ، د دوی فکر هغه خپل کړو. او بله خبره ده چې هغه نیمګړي ارمانونه چې دوی ګور ته یوړل، هغه ارمانونه ورپوره کړو. نو یقینا نن په ټول وطن کې، بلکې په دغه ټول نړۍ کې چې چیرې هم پښتانه افغانان میشت دي اوسېږي، هغو د ملي شهید ګیلمن وزیر د اول دین په مناسبت پروګرامونه ایښي دي، سیمینارز ایښي دي، تعزیتي غونډې ایښي دي. همداسې په ټول پښتونخوا وطن کې نن د مولانا خانزیب پر شهادت باندې ټول پښتون قام غمجن دی. خو خبره دا ده چې یو کال مخکې ګیلمن وزیر په شهادت رسیږي، بیا په روزه کې مفتی منیر شاکر صاحب په شهادت رسیږي، او پرون ورځ په باجوړ کې مولانا خانزیب په شهادت رسیږي. یا داسې که بیا په تیرو وختو کې ولاړ سو چې عارف افغان په شهادت رسیږي، ارمان لونی په شهادت باندې رسیږي، په خړ کمر کې زموږ 14 ځوانان په شهادت رسیږي، په 6 جون باندې په واڼه کې زموږ 6 ځوانان په شهادت رسیږي. یا دا اوس پر 10 اکتوبر باندې په خیبر کې د پی ټی ایم 4 ځوانان په شهادت رسیږي، یا ملي شهید عثمان لالا په شهادت رسیږي، یا دا چې بیا زیاده سلسله تر بابړي تر شهیدانو پورې رسي. دا خلک چا شهیدان کړل؟ دا خلکو کم داسې جرم کړی چې دا په شهادت ورسېدل؟ پر دې باندې ټول پښتون قام باید یو ژور فکر وکړي، او بیا د دې سره پر دې هم فکر وکړي چې تر څو به زموږ دا ځوانان داسې په شهادت باندې رسېږي. عزیزانو، دا چې زموږ د پښتونخوا وطن څومره هم معلوم او نامعلومه شهیدان سوي دي، دې یو شهید هم داسې جرم نه دی کړی چې هغه د اسلام د لارې د داسې یو ناروا کار کړی چې خلکو دې په شهادت رسولی. یا زموږ دا شهیدانو هیڅ داسې یو جرم نه دی کړی چې د انسانیت د لارې د داسې یو ناروا کار کړی چې د انسانیت قانون دی په شهادت رسوي. یا دا زموږ شهیدانو د پښتنو په روایاتو، د پښتنو په دود او دستور کې داسې یو جرم نه دی کړی چې د پښتانه جرګه دې دا فیصله وکړي چې دا خلک په شهادت ورسوي. نو بیا موږ ټول په کار دی پر دې خبره سوچ وکړو چې ولې
یو نه دی دوه نه دی سل نه دی زر نه دی په لکونه معلوم او نامعلوم پښتانه سپین ږیري سیاسي مشران سیاسي کارکنان ادیبان پروفیسران استادان او د مختلفو طبقې سره تعلق لرونکي خلک په شهادت ورسېدل. چا ورسول؟ ولې ورسول؟ عزیزانو په دې ملک پاکستان کې تر ټولو لوی جرم امن غوښتل دي. که چا هم پر خپله خاوره باندې د امن غوښتلو مبارزه شروع کړه، د امن غوښتلو شعار یې راپورته کړي، نو دا ریاستي واکداران سره راغونډ سي او دا فیصله وکړي چې دا سړی باید نور له منځه یوسو. ولې چې دا سړی امن غواړي. دا د امن څخه د دوی دومره کرکه ولې ده؟ دا د امن څخه دوی دومره ویره ولې لري؟ د هغه وجه دا ده چې د دې ملک ریاست پاکستان کاروبار معیشت دا پر ترهګرۍ باندې ولاړ دی. پر ترهګرۍ باندې دوی ډالر ګټي او په هغه ډالرو باندې د دې ملک واکداران او د دې پاکستان فوجي جرنیلان په بار ملکونو کې په یورپ او په امریکا کې هلته بیا ځان ته پلازې جوړوي، هلته بیا دوی بنګلې اخلي، د دوی بچان هلته اوسېږي، بیا هلته دوی په بچانو باندې تعلیمونه کوي، هلته دوی یو پرامنه د خوشحالیو ډک ژوند کوي. او دغه د خوشحالیو ډک ژوند ستا د وینې په تویولو باندې کوي. دلته ستا پر خاوره باندې پر دې پښتونخوا وطن باندې ډالري جنګونه مسلط کوي او بیا د هغه ډالرو په بدولت دوی ځان ته داسې یو شاهانه ژوند جوړ کړی دی. نو دا فیصله دا پښتون ملت ته پکار ده چې دا پښتانه اوس دا فیصله وکړي چې آیا د دې هر ورځ مرګونو، د دې هر ورځ جنازو، د دې هر ورځ د ځوانانو د شهادتو یو منظمه قامي اجتماعي پلان له موږ سره شته که نشته؟ که چیرې دا پلان د دې مشرانو سره نه وي نو دا ځوانانو ته د اختیار ورکړي، دا ځوانان په خپله دا پلان جوړولی سي چې د نن بعد به په پښتونخوا وطن کې موږ د خپلو نازولو جنازې نه پورته کوو. 15 کاله پرسول هره درېیمه ورځ د پښتنو جنازې دي، د خپلو ځوانانو جنازې پورته کوو او خپل ځوانان ګور ته رسوو. زه به دا خبره وکړم چې نور د دې کام د دې ځوانانو د دې پښتنو وږې ستړي سوي دي، موږ نورې جنازې نسو پورته کولی. راسئ یوه اجتماعي جنازه پورته کړو، هغه د دې ملک پاکستان جنازه پورته کړو چې تندر ته ور وغورځوو چې د دې غوبله څخه ځان خلاص کړو. نور موږ خپلې منډې نسو جوړولی. نور دلته دا وطن په یتیمانو ډک دی، د نورو یتیمانو گنجایش نشته، زموږ ټول وطن ایدره سوی دی. بلکې د دې دپاره به زما یو اسانه تجویز دی چې د پښتونخوا وطن څومره سیاسي ګوندونه دي، څومره هم قامي مشران دي، د کم مکتبه فکر خلک دي، دا د ټول سره کښېني، بیا په دا یورپ او په امریکا کې په لکونو پښتانه افغانان اوسېږي، دا مشران دې هم لاړ سي، د هغو دې ملګري سي، په اقوام متحده کې دي د دې ټولو پښتنو شهیدانو FIR د پاکستان د پوج خلاف وکړي چې نور دغه کیسه سره ختمه کړو چې دا یو قاتل فوج دی، دا یو ترهګر فوج دی، دې په لکونو دلته پښتانه ځوانان په شهادت رسولي دي. عزیزانو دغه کار له موږ څخه غواړي که چیرې موږ پر یوه جنازه باندې خاموشه پاته سو، د دې مطلب دا دی چې موږ بلې جنازې ته لار ورکوو. که موږ چیرې د یوه پښتانه پر شهادت باندې خاموشه پاته سو، د دې مطلب دا دی چې موږ د بل پښتون د جنازې انتظار کوو. نور به دا کار تر څو موږ کوو؟ نور په دا کار باندې دا کام ستړی دی، نور د دا کام اعصاب کار پرېږدي، نور دا کام دا توان نه لري چې موږ د خپلو نازولو جنازې پورته کړو. دا له موږ څخه یو قامي اجتماعي فیصله غواړي
خو زموږ تر ټولو لویه بدبختي څه شي ده؟ زموږ تر ټولو لویه بدبختي دا ده که د یو تنظیم ځوان یا یو سیاسي مشر په شهادت ورسیږي، دا نور تنظیمونه یا دا نور ګوندونه یا دا نور پښتانه دا جنازه یا دا شهادت د ځان نه بولي، وایي دا د پلانکي ګوند دی، د دې غم به هغه خوري. بیا که په دا بله خوا کې یو شهید اوسي بیا د هغه سلسله وي. همدغه زموږ تر ټولو لویه کمزوري ده، همدا زموږ دښمن په ډېره چالاکي سره زموږ دغه کمزوري نیولې ده، ځکه یو یو سړی راپکې وژني. زه دا پوښتنه کوم چې د دې دښمن د ټوپکه څه کومه ګولۍ راوځي، آیا پر دې ګولۍ باندې دا لیکلی وي چې دا د پی ټي ایم د کارکون دپاره ده، دا د عوامي نیشنل ګوند د کارکون دپاره ده، دا د پښتونخوا ملي عوامي ګوند د کارکون دپاره ده، یا دا د جمعیت علماء اسلام د ګوند دپاره ده، یا دا د یو بل تنظیم د ګوند دپاره ده؟ پر هغه دا نه یې لیکلي، پر هغه باندې د پښتانه نوم لیکلی، یا چې دا زموږ د شهیدانو کومه وینه توی سي، آیا دا زموږ د وینې رنګ سره جلا دی؟ دا نه دی سره جلا. چې د وینې رنګ مو یو دی، دښمن مو یو دی، دا وطن مو سره ګډ دی، د دې وطن معدنیات مو سره ګډ دي، دا وسایل مو سره ګډ دي، غم او ښادي مو سره شریکه ده، عزت او بې عزتي مو سره شریکه ده. بیا ولې دا یې کړه ځان ته احتجاجونه کوو، بیا ولې یې کړه ځان ته جنازې کوو، بیا ولې یې کړه ځان ته د دې وطن کیس پر مخ باندې وړو چې دا هر څه مو سره شریک دي، خو راسئ ټول یو بل ته لاس ورکړو، په شریکه باندې دا وطن د دې مصیبت څخه خلاص کو. او دا مصیبت د پاکستان فوج دی، هغه ترهګر پنجابی دی، بل یو مصیبت دلته نشته، نه د اسمان نه خوا یو آفت راغلی دی، نه دلته نور د جهان څخه خلک راغلی دي چې یو مصیبت یو ناجوړي په موږ باندې ګډه سوې ده. مصیبت ناجوړي هغه دغه د پاکستان فوج دی. که کله موږ په دې کې بریالي سو چې دغه ترهګر فوج موږ د خپلې خاورې څخه وشړئ، بیا په دا وطن کې هیڅ غم نشته، هیڅ پریشانی نشته، ټول پښتانه به د عزت ژوند کوي. نو عزیزانو دغه کار دا له موږ څخه غواړي، نه د اسمانه فرشتې درته راځي، نه په جهان کې نور قومونه راځي چې ستا پر حال باندې زړه وسوځي. خدای پاک په قرآن مجید کې فرمایلی دی، وایي زه تر څو پورې د یو قوم حالت نه بدلوم چې تر څو هغه قوم خپل حالات په خپله نه کړي بدل. دا د الله پاک حکم دی، د قرآن مجید آیات دی. د قرآن مجید د یو حرف څخه یو مسلمان انکار نشي کولی، دا پوره آیات دی. خدای پاک دا فرمایلی دی په قرآن مجید کې. اوس دغه د پښتون قام دغه حالت دا به پښتانه په خپله بدلوي، بل هیڅوک ستا د حالات نشي بدلولی. موږ دغه پښتانه چې د 5 فوټه مځکې دپاره خپل وراره یتیموو، خپله ورېنداره کونډوو، شل د تورو چیښو موټران په موږ پسې پردي ټوپکان مو راخیستي، په خپل وطن کې تربور ته په سرو سترګو باندې ګرځو، پر خپل پښتانه باندې بدماشي کوو. نو راسئ چې په خپلو کې سره خواږه سو، یو د بل د ګریوانه لاس وکاږو، دغه تور دښمن چې راغلی دی دې ته سره یو موټی سو، هغه بیا د پښتنو اتل دی، هغه بیا د پښتنو غیرتي دی. دا غیرت موږ نه منو چې ته دلته په خپل پښتونخوا وطن کې په خپل کلي کې د پنجابي موټر کې ناست یې، د پنجابي راداري دې په جیب کې ده، د پنجابي ټوپک در سره دی، خپل وراره یا خپل تربور یا خپل پښتنو ته په سرو سترګو باندې ګورې. دا هیڅ غیرت نه دی. غیرت به موږ هلته منو چې راسې د دې خپل قام سره په خپل سب کې ودرېږې او دغه دښمن ته مخ ورواړی چې زما په وطن کې د فساد جړ ته. لہذا موږ پر ټولو پښتنو باندې غږ کوو چې راسئ په دې کار کې له موږ سره کومک وکړئ. موږ ویریږو نه، موږ د دې خلکو څه وارخطا نه یو، خو البته دا جنگ د ټول وطن جنگ دی. دا یوازې د پی ټي ایم ځوانان تر سره نشي رسولی، کې تر سره ورسوي هم خو ډېر وخت به واخلي. نو موږ پر ټول پښتون قام باندې دا غږ کوو چې عزیزه پر دې چیک پوسټو باندې
موږ ولیدل چې د پښتانه قام شملور سپین ږیري بې عزته کېدل. موږ پر دې چک پوسټو ولیدل چې د پښتانه قام خوندې مندې بې عزته کېدې. موږ په دا پښتونخوا وطن کې هره ورځ وینو چې زموږ مهذبه کورنیانې دي، عزتمنې کورنیانې دي، دغه ترهګر سیکورټي فورسز هره ورځ زموږ د پښتنو کورو ته راوړي. هلته بیا نه د زنانې عزت ته ګوري، نه د ماشومانو عزت ته ګوري. موږ دلته وینو چې د یوې طبقې سړی نه دی بچاو شوی. نو بیا دغه اجتماعي جنګ تاسو ولې یوازې یوه تنظیم ته په وژو ورکوئ؟ دا زموږ او ستاسو شریک جنګ دی. عزیزانو، په دې ملک کې تاسو ټول ګرځېدلي خلک یاست. لاهور به مو لیدلی وي، کراچي به مو لیدلی وي، اسلام آباد ته دلته ځوانان ځي. په دې کې تاسو نه وینئ د جاپان خلک راځي دلته په دې ښارو کې ګرځي. د هندوستان خلک چې دوی وایي زموږ دښمن دی، دا خلک راځي دلته په دې ښارو کې ګرځي. د چاینا خلک راځي، دا بنګلادیش چې د دوی آزاد شوی دی، د دې بنګلادیش خلک راځي دلته ګرځي. یو سړی دی دلته ولاړ سي ماته دې وښیي چې د دې پاکستان پولیسو یا رینجرزو یا د اپسي والا یو جاپانی نیولی د پاکستان په یو تاڼه په یو جیل کې دی بند کړی. څوک یې ښوولی سي یا څوک دا ښوولی سي چې د دې ملک سیکورټي فورسیزو یو چینایي نیولی وي او په جیل یا په تاڼه کې دی بند کړی؟ هېڅوک یې نسي ښوولی. خو بیا موږ په زراو داسې ثبوتونه درکوو چې د دې ملک په تاڼو کې، د دې ملک په جیلو کې د افغانانو ځوانان خو پرېږده، سپین ږیري خو پرېږده، زموږ خوندې مندې د افغانستان څخه دلته د علاج دپاره راغلې وې، دې بې ناموسانو زموږ خوندې مندې په جیلو کې بندي کړې وې. او هغه زنانې چې هغه ډېرې سختې ناجوړه وې. ولې؟ چینایي یو منظمه ملت دی، هغه د چینا په نامه باندې غږ کوي چې د یوه چینایي سره د دنیا په کم کونج کې ظلم وسي ټول چینایان سره درېږي، د هغه باس خاص کوي. داسې جاپان یو ملت دی، یو قوم دی چې په ټوله نړۍ کې د یو جاپاني سره ظلم یا زیاتوب وسي ټول جاپان پر درېږي. پښتون افغانه، ته یو پاشلی ملت یې، ته پر سلو لارو تقسیم سوی ملت یې، ته په سلو نارو باندې پسې سوی یو ملت یې. نو ځکه نن دغه بزدله پنجابی چې هیڅ تاریخ نه لري، هیڅ وجدان نه لري، مړی پاته سوی دی، بیا تاسو پر غلطه لار واړاست. نور زموږ برداشت ختم دی. او د دې هر څه دپاره عزیزانو موږ به د خپله ځانه صداکار شروع کوو. اول به په خپل ځان کې بدلون راولو، بیا به بل سړي ته دا وایو چې ته ځان بدل کړه. که چیرې ما خپل ځان نه بدل کړی، یو عمل ما په خپله نه عملي کړی، زه بل چاته نه سم ویلی. د دې هر څه ظلم سره سره د پنجابي استعمار یو بل سازش هم چې هغه دلته دغه هر څه ظلمونه، دا قتلونه، دا وینه ده بیولې ده، جهان ته یې بیا برته موږ بدنامه کړي یو چې دا پښتانه ترهګر دي. نو موږ د پنجابي استعمار هر شکل باید وپېژنو، د ده په هر اربه باندې باید ځان خبر کړو. د هغه یوه اربه دوی داسې هم استعمالوي. نن سبا دا ټیک ټاک راغلی دی، په موبایل کې یو اپلیکیشن دی، دا ځوانان یې ټول استعمالوي. زه ټولو ځوانانو ته د یو ورور په صفت، د یو کشر په صفت، د یو مشر په صفت دا خواست کوم چې دا ټیک ټاک بالکل تاسو استعمال کړئ، خو دا مثبت استعمال کړئ، دا د خپل کام په ګټه باندې استعمال کړئ، دا داسې مه استعمالوئ چې د دې کام د بدنامۍ سبب وګرځېږي. دا اوس شپږ اووه میاشتې مخکې زموږ د جنوبي پښتونخوا ډېری ځوانان کراچي ته تللي ول. هلته چې په کراچي کې دوی پر دا ټیک ټاک باندې کومې بېهوده ویډیوز جوړ کړي دي، دا د ټول کام د بدنامۍ سبب ګرځي. پکار دا دی چې هر څوک ټیک ټاک استعمالوي د کام بې عزتي باید نه وکړي. موږ ټولو ځوانانو ته دا خواست کوو چې عزیزه، ته چې په کراچي کې یو غلط عمل وکړې، په دې د ټول پښتون رنګ بدېږي. نو ته پکار دی چې داسې یو عمل وکړې چې د ټول پښتون نوم په تا باندې ښه یاد سي، نه چې هغه غلط یاد سي. یا دلته خلک نن سبا دا یو ټرند روان دی، یا د وزیرستان ځوانان دا ټیک ټاک ډېر استعمالوي، ډېر بېهوده استعمالوي. نو تاسو د دې کام په خاطر، د دې ولس په خاطر، د دې خاورې په خاطر دا شی مثبت استعمال کړئ، منفي یې مه استعمالوئ. د کام پیغام ورکړئ په دې کې، د خپل کام ترجماني وکړئ په دې کې، د خپل کام سره سوي ظلمونه ښکاره کړئ،
خپل قام په دې ظلمونو باندې خبر کوي، خپل قام ته د یووالي د اتفاق او د اتحاد پیغام پکې ورکوي، نه دا چې تاسو خپل د قام بې عزتي پکې وکړئ. او یو دغه کار په پېښور کې د پښتو فلمانو په نامه باندې یو انډسټري ده، د پښتو فلمان پکې جوړیږي. په دې فلمانو کې زموږ د دې قام بې عزتي کیږي. موږ هغو خلکو ته هم دا خواست کوو چې د دې کاره څخه کښېنئ، او موږ په دې خبر یو چې دا کار د پنجاب استعمار په خوښه باندې روان دی. پنجابی استعمار غواړي دا چې دا زموږ قام د دنیا نورو قومو ته یو بدنامه، یو کمزوری، یو واشي قام ورښکاره کړي. په دې پنجابی استعمار خوشحاله کیږي. نو موږ هغه خپل ورونو ته وایو چې تاسو که د فلمانو دومره شوقي یاست بالکل یې جوړ کړئ، موږ هم په دې کې مرسته در سره کوو. تاسو د باچا خان پر ژوند یو فلم جوړ کړئ، تاسو د خوشحال خان خټک پر ژوند یو فلم جوړ کړئ، تاسو د لوی احمد شاه پر ژوند یو فلم جوړ کړئ، تاسو د میرویس نیکه پر ژوند یو فلم جوړ کړئ. موږ کومک در سره کوو، په پیسو هم کومک در سره کوو، په تن هم در سره ولاړ یو. مګر دا مه کوئ چې ته زما د قوم بې عزتي کوې. زما قوم په تاریخ کې ترهګر نه دی پاته سوی، زما قوم په تاریخ کې د علم دشمن نه دی پاته سوی. دا ته چې کم فلمان جوړې دا زما د قوم تهذیب نه دی. لہذا دا کار که ته د پنجابي استعمار دپاره کوې، کې په شعوري توګه کوې، کې په لاشعوري توګه کوې، د دې کاره څخه باید لاس واخلي. موږ باید یو ملت جوړ سو. دا د هر ځوان ذمهواري ده، که هغه یو سرکاري ملازم وي، که هغه یو ځای مزدوري کوي، که هغه یو ځای سټوډنټ وي، علم حاصلوي، که هغه د دنیا په هر کونج کې دا قام دا وطن دا زموږ سره ګډ دی. باید هر سړی پر خپل ځای باندې د دې قام دپاره خدمت وکړي. نن علي وزیر د تېر یوه کاله څخه د سکر په دا سره ګرمي کې ناست دی، نن صمد حاجي د سند په نوشیرو کې په دا سره ګرمي کې ناست دی، نن ملک نصیر د پنجاب په دا سرو ګرمیانو کې ناست دی. آیا هغه چې د قام په دې حالت باندې خبر سي هلته بې زړه نه وچاودي؟ نو دا مه کوئ. دا مشران چې دا قربانیانې ورکوي، دا د پنجاب ظلم پر خپل وجود باندې تیروي، دا شهیدانو چې خپله وینه توی کړله دا یې د دې ملت دپاره کړې ده. نو لہذا موږ باید د دې وینې او د خپلو مشرانو د دې قربانیو قدر وکړو، دې ته په سپکه نه وګورو. ټول یو ملت جوړ سو، ټول د دې قام دپاره موږ خدمت وکړو او دغه خپل قام د دې تورې بلا څخه خلاص کړو. یو ځل بیا د خپل له جانبه د خپلو ملګرو د ټول د تنظیم د جانبه ستاسو ټولو د جانبه ملي شهید ملي شاعر ګیلمن وزیر ته، مولانا خانزیب صاحب ته او د وطن ټولو معلومو او نامعلومو شهیدانو ته د عقیدت د مینې او د احترام سره ګلونه وړاندې کوم. یو وار بیا دا خواست خدای ته کوو چې خدای پاکه دومرې وس، دومرې طاقت، دومرې توان راکړه چې د خپلو شهیدانو ارمانونه پوره کړو. موږ ډېر شهیدان ورکړل، نور دا توان نه لرو، دومرې وس درڅه غواړو چې د خپلو شهیدانو ارمانونه پوره کړو او ګور ته زیری ورلو چې پښتونخوا آزاده سوه، موږ پر خپله خاوره باندې خپل واک او اختیار ګټلی دی. بیا به ټول پښتانه د عزت ژوند کوو. نو په آخر کې د ضلع کوچي تنظیم ته، د ضلع کوچي ټولو علاقایي کمیټیانو ته، ټول علاقایي کوارډینیټرانو ته آفرین او شاباس وایم چې تاسو همت کړی دی. دا ځوانان مو دا دونې ولس مو سره راغونډ کړی دی. انشاءالله موږ تیار یو چې د وطن دپاره د قربانۍ وخت رالی. پی ټي ایم بیا تیار دی. ستاسو د ټولو لمنې دې همیشه د ګلونو ډکې وي.